لکه یو کم دیش سورتونه قرآن کریم کې راځي 29 چې د هغې شروع کې دا حروف راځي حروف مقطعات لکه دلته چې راغلی دی الف لام میم کله یو لفظ راوړي مفرد لکه قاف نون کله دوه راوړي طه یاسین کله درې راوړي الف لام میم را کله څلور راوړي کله پنځه راوړي حامیم عین سین قاف کاف ها یا عین صاد دارنګې یو کم دیش سورتونو شروع کې دا حروف مقطعات راځي مقطعات دا تقطیع نه دی یعنی هر یو حرف بیل بیل دی اوس دلته راغلی الف لام میم دې کې یو خو اعجاز مقصد دی قرآن کریم کی اول ټکی الله هغه ذکر کوي چې عربو دا درې ټکی دي الف لام میم او دغه سي 29 حروف دي حروف تهجی نو تاسو کدا وای چې دی نبی علی السلام دا قرآن د ځان نه جوړ کړی دی نو الف لام میم دا خو یو درې ټکی دي دا چې سره ګڼ ټکی تاسو د ځان نه قرآن جوړ کړی کدا د الله کلام نه د بنده کلامي د الله کلام نه د عبد الله کلامي د الله د بنده کلامي نو تاسو هم عرب یې دغه سي کلام ځان نه جوړ کړي نو دې ته وی اعجاز تاسو د قرآن د مثل راوړو نه عاجز یې دا سي قرآن او کلام نشي جوړولې نو معلومه شو چې دا د الله کلام دی دا د بنده کلام دی یادې کی تهدید دی چیلنج ورکو تاسو فصاحت لرئ بلاغت لرئ او کمال ته رسیدلی نو ځکه نه د دې قرآن شان یو کلام کو جوړ کړي راوړل نو الف لام میم دا دی حروف مقطعات دې ته وایي متشابهات نه معنی معلومه ده نه مراد معلوم ده او دا د قرآن کریم 29 سورتونو کې شروع کی ذکر کی دې ته وایي سر او راز ہر کلام او کتاب کی دا اللہ سن سراز بھی او قرآن کریم کی دا حروف مقطعات چلی دا اللہ یو راز دی اس دا سوال پہ راجی چی اللہ دا دی علم نبی علیہ السلام تا ورکڑی واو کنا نو یو قول دا دے چی نبی علیہ السلام تا ہم دا دی معنی معلوم ہوا خو نبی علیہ السلام تا اللہ دا ویلو چی دا مخفی ساتا یعنی دا دی علم بل چالا مور دا د نبی او د پیغمبر ترمنځ د الله او د پیغمبر ترمنځ یو راز دی سر نو د دې معنی الله ته هم معلومه ده او پیغمبر علیه السلام ته هم معلومه ده خو د دې بعضی تعبیرات او بعضی حکم خلق ذکر کوي لکه بعض وی الف نه مراد الله لام نه مراد لطیف او میم نہ مراد مجید الف لام میم یعنی اللہ لطیف دیر زیاد مہربان او مجید دیر دا عظمت والا بزرگے والا دا شان والا ذات الف لام میم اللہ دیر مہربان دے او دیر دا بزرگے والا یا دیر کو دا دے الف نہ مراد انا او لامنا الله او میم اعلم یعنی انا الله اعلم ذو الله خپل ډیر زیات پوهی یا بعض مشهور قول الف نہ مراد الله لام نہ مراد جبرائیل علیہ السلام او میم نہ مراد نبی علیہ السلام الف نہ اللہ لام نہ جبرائیل میم نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو دا اللہ اول حرف راوڑو او دا نبی علیہ السلام دا نومی هم اول حرف راوڑو او دا جبرائیل علیہ السلام آخری حرف راوڑو دیکھ اشارہ دا
چې اصل کې الله قرآن ورکوونکی دی او اصل کې اغوستونکی نبی علیہ السلام دی. نو ځکه د دوه اول ټکی ذکر کړ الله او محمد. اصل کې الله ورکوي او اصل کې نبی علیہ السلام اخلي او جبرائیل کو مس کی واسطه ده. نو ځکه د آخري ټکی راوړ الله جبرائیل. نو دا د دې څه معنا نه ده، دا تعبیر دی، دا حکمت دی. د دې اصل معنا سره یو الله تبارک ده. نو ځکه زیاتره مفسرین چې کله داسې حروف راشي حروف مقطعات لکه الف لام میم، الف لام میم را، کاف ها یا عین صاد، دا حروف مقطعات چې راشي علماء معنا څه کوي؟ الف لام میم الله اعلم بمراده، الله د دې په معنا پوه دی، الله د دې حروف په مطلب پوه دی. دومره اشاره وکړي عمر ته روان شي. ذالک الکتاب لا ریب فیه، ذالک اصل کې راځي د اشاره لپاره، او چې کله یو شی د انسان نه لري نو هغه ته اشاره کوي ذالک هغه شی. نو قران کریم کې زه په دې ذالک لفظ راغلی چې هغه نه هاذا معنا مراد، یعنی دا کتاب یا ذالک الکتاب. دا سورہ بقرہ دا کو 87 نمبر سورت دی. نو دې کې اشاره ده چې هغه سورتونه چې کوم د دې بقرې نه مخکې راغلي دي هغه ټول سورتونه دا هم د الله کتاب دی، او کوم چې د دې نه وروسته به راځي دا هم د الله کتاب. ذالک الکتاب، ذالک دا اشاره د بعید د زمانی د باره نه د مکان د باره، بلکې ذالک اشاره دا د شان ده، یعنی هغه د لوی شان کتاب. ذالک الکتاب هغه اوچت شان والا عظمت والا لوی کتاب. او الکتاب کی الف لام دا د اسم جنس دی، او دین فرد کامل مراد چې دا کتاب پورا کتاب لا ریب فیه، هیڅ قسم شک پدې کې نشته. یو شک دی یو ریب دی، شک عام دی او ریب خاص دی. هیڅ قسم شک پدې کې نشته، نه مخکې نه وشته نه بیا پیدا شي. لا ریب فیه، د هر قسم عیب نه، د هر قسم نقصان نه، د هر قسم کمی نه، د هر قسم شبهه نه او د هر قسم کمی نه دا قرآن پاک دی. هدى للمتقین، پورا ہدایت دی د پاره متقیان. هدى للمتقین هدى للناس نوی زکه چې فائدہ دې نه متقیان. باران خو په هر ځای وریږي، او بوټي دې نه فائدہ واخلي، واخه دې نه فائدہ واخلي، باغونه دې فائدې واخلي، او وجه زمکا هغه دغه شړه پاتې شي. نو باران خو د هر چا لپاره فائدې شي، او چا دې نه فائدہ واغسته او چا دې وانه غسته. نو قرآن خو د ټول عالم لپاره هدایت او خونه وا، او متقین دې فائدې واغسته. نو ځکه ورته وایي هدى للمتقین. الف لام میم، خدای عالم دې په معنا د دې حروفو. ذالک الکتاب، دا پورا کتاب دے، پورا قرآن دے. لا ریب فیہ، شک نشته دے پدې کې. هدى للمتقین، پورا ہدایت دے د پاره د متقیانو. هدى للمتقین، پورا بیان دے د پاره د متقیانو. الذین دا متقیان هغه یؤمنون بالغیب، چې یقین ساتي په غیب باندې، ایمان راوړي په غیب، ويقيمون الصلاة، پابندي کوي د مانځه. ومما او د هغې مال نه رزقناهم، چې ما ورکړی دی دوی ته، ينفقون، خرچه کوي. والذین دا متقیان هغه دي یؤمنون، چې ایمان راوړي بما په هغه کتاب انزل، چې رالېږلی شوی دی الیک تا ته پیغمبره قرآن. وما او ایمان
لری بها کتابونو انزلا چرانی کلی شویدی من قبلکا پخواتانا وبالآخرة هم یوقنون او آخرت بانے هم باور لری. دنیا آخرت کی کامیابی اللہ پاک نے دین میں رکھا ہے. دین آئے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت سے. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا محنت آپ ہی کی طریقے سے کرے گا, اللہ جل جلالہ سب سے پہلے اس محنت کرنے والے کی زندگی میں پورا دین جاری شری فرمائے گا, اور اس محنت کے نتیجے میں جو دین انسانوں کی زندگی میں موجود ہے اس کا حفاظت فرمائے گا, اور جو دین انسانوں کی زندگی سے نکل چکے ہے اس کو اللہ پاک وجود عطا فرمائے گا. جن لوگوں کو اب تک ہدایت نہیں ملی اللہ پاک اس کو ہدایت عطا فرمائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا محنت نہ ملک کا محتاج ہے, نہ مال کا محتاج ہے, نہ مادی اسباب کا محتاج ہے, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا محنت آپ ہی کے طریقے سے کرنا اللہ جل جلالہ نے سبب اور ذریعہ بنا ہے سارے عالم انسانوں کو ہدایت پر آ جانے کی. بھئی ہم اپنا مال جان وقت لگائے تو سب انشاءاللہ مال جان وقت لگائیں گے نا. جنہوں نے ابھی تک یہ محنت کیا اللہ پاک نے دنیا میں بھی چمکا آخرت میں بھی چمکا ہے. لوگ بھئی انبیاء کے ساتھ جنت میں کرسیوں پہ شیئر کرو, لائک کرو اللہ کی رضا کے لیے.